تخكل اورنگن يو يي مثال جوړو وچو تختو ته دشنو فصلونو شال جوړو د کابل ښاروالۍ د تنظیف ریاست له لورې د حضوري چمن شاوخوا د بندو لښتیو د پاکولو چارې روانې دي. د حضوري چمن سویل لورې ته لښتي چې اوبه یې د مستان له کانال سره یو ځای کېږي، د یو شمېر ناغېړه ښاریانو لخوا د کثافاتو اچولو له امله کلونه کېدل بند و. د خپلو وطنوالو سره دغه ارزو امید دی چې د صفایي او پاکي په مورد کې د ریاست تنظیف سره همکار واوسېږي او همیشه کوشش وکړي چې کثافات دغه جوچو ته وانه چوي. او د ټول ولس څخه مدا دا غوښتنه ده چې په تنظیم کې زموږ سره همکاري وکړي او دغه سیبیالي او دا لښتیان دا بند نه کړي. د ځمکې سر اوبو د مدیریت په موخه په وروستیو کې د کابل ښاروالۍ د تنظیف ریاست د کارکوونکو په هڅو د ښار په سلګونو کیلومتره بند لښتي د کثافاتو، خاورو او خټو پاک شوي دي. انمی ساحه کې هلې پاک شوه، انمی ته یې سر مېمېنې ماشتل مېش هسته مېنې پاک نه کړه. د وخت جمهوریت امی 8 سال میشه کی جه تنظیمی سره بند بود. په کلونه کلونه کېدل چې دا ځای پاک شوی نه و، او د دې نه ډېر شکرګزار یم چې اوس دا همکاري را سره وکړه او دا ځای پاک کور د مینې په کمال جوړو. آبادې لازمي بونو پر ځان باندې خپل د مینې کور د مینې په کمال جوړو. تخکلا اورنگ نیو یہ مثال جوڑو وچو